حضور حضور جنات فسيكم ويا فتاد زرب لليدي ويا فتاد زرب لليدي حقنا حقنا فتام زرب لليدي حقنا فتام زرب لليدي ويا نیم خانه بخیر ارزه خانه او بابی ډیر خو دغه د حمزه بابا یو غزل دی. هر منزل بودری د ماتلما کس دی وی خو بیا د حس اونوی کس دی بیاد حس اونوی زب مطلب اور سید ما لما هر منزل بودری دمات لما هر منزل بودری دمات لما نند چا سترگی لیدلی حمزا نند چا سترگی لیدلی حمزا ولو یلارا زنگی دما لما هر منزل با ادری دما لما هر منزل با ادری دما لما رسیدم نرسیدم آتلما هر منزل با ادریدم آتلما آئے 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 هر منزل با ادریدم آتلما یو گیم آؤ گا تو عظیم کا کہتا ہوں جیسے چلو کچھ تسنگ چل رہا یار عظیم کا کا سنگ چل رہا تلا ناراضی خاشین واپری دی وعلیکم السلام نتری بل اگٹا تتری بل اگٹا خاصنګر عظیم ولم ولکته لکه اصل کې عظیم چې ده کنه جی یا خدای پاک الکه درمانه مکه وخیر د خپلګری د سخیس خبره مبره وکړه ته مکه ولا څه یار بدون مقصد څه شو ته مې د خپل ورور زار کړې دا ټپی وکړه اخره کې وبه کو دغه ټپی وکړه ما مې د خپل ورور زار کې عظیم چې کم دی کنه بایبی جی جی دې ماته می شقاری ماته چې زته ته وسو غټه مطلب دا چې وس پتا سو میچ غټي اوري سایو ما او غټه کنه